اقتصاد نسلی تعصب پختونخوا ملی عوامی ګوند د جولای په 28مه کراچۍ کې د هغه پیښې پر ضد احتجاجي مظاهره کړي چې د دوی په وینا د سند صوبې په خیرپور کې پولیسو د باجوړ اوسیدونکو سلطان محمد نیولې وو چې وروستو د پولیسو د تشدد له کبله مړ شوی دی. د هلته کې د ټیلر ماستر فیس کار کوي، پولیس راغل دي د بوتل نه چې تا انټری نه ده کړې، انټری نه کول مانا دا چې انټری وکړه، په ځای د دې چې انټری کوله د تشدد یې پې کړ دی، دو دې حده پورې تشدد کړی چې دا سړی بیا له شوی دی، بیا هسپتال ته بوته، بیا چې هسپتال ته بوته په حق رسېدل دی. سلطان محمد پولیسو د جولای په 19مه نیولی وو او هم په دغه ورځ د پولیسو لخوا روغتون ته د بوتلو په مهال یې په لارې سا ورکړې. د سند پولیسو مشر آی جی سند د پیښې نوټس اخیستې او د پولیسو په حراست کې سلطان محمد د مړینې تحقیقاتو امر کړی دی، خو مظاهره کوونکي وایي په سند کې پښتانه بیا بیا دې ډول پیښو ښکار کیږي. په سند کې د پښتنو تنګول شروع شوی دی، زورول شروع شوی دی، موږ په سخت ټکو د دې بل واضح مثال سلطان محمد باجوړی دی چې دی باقاعده د پاکستانی نیشنلټي د ده چکیږي او بیا دی وژنل کیږي. نو دا یو تاسو پرسته او یو نسل فرسته رویه ده. موږ د دې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ په سختو ټکو غندنه کوو او د سرکار څخه مطالبه کوو چې د دغه شانو څخه لاس واخلي. خو د سن حکومت وایي په صوبه کې د چا په ضد هم د تعصب په بنیاد هیڅ کاروانی نه کیږي او څوک چې هم د خلکو په وجنه کې ککړ وي پر ضد قانوني ګامونه اخستل کیږي. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ.